اوس به زه تاته setting state وایم. څنګه کولی سو موږ یو state set کړو، یعنی قرار به دې خواته ځو تر څو دلته دغه ډاټا ولیکو، دا ډاټا لیست وراټو، پر دې باندې به کار کوو. د دې دپاره به موږ لاړ شو فورم جی ایس ته، او په فورم جی ایس کې به تر رینډر لوړ یو کنسټرکټر ولیکو، کنسټرکټر، او په دې کنسټرکټر نوم به سوپر. دوستانو که چیرې غواړو چې موږ دلته کم کار وکړو، یو خط مو ولیکل، دلته مو ولیکل اډ وم او دا دلته اضافه سي، نو موږ باید دې لپاره باید بعضې فنکشنونه بایند کړو. نو په حال حاضر کې زه یو سټیټ لرم، دغه زما ټکس باکسونه به د سټیټ سره بایند کړم. زه یو سټیټ لرم او دا سټیټ زما چې دی خالي دی، په دې سټیټ کې نیم سته، د دغه ټکس باکسو دغه د نیم پراپرټي څخه استفاده کوم. نیم لرم، د نیم پراپرټي لرم او دا خالی ده، او بل زه د فون پراپرټي لرم، دا هم خالی ده. ها اوس دلته یو فنکشن لیکم چې کله ایونت چینج سي، یعنی داسې وایم د دې نه مخکې چې هغه ته ولاړ شم، زه به دا ځای داسې ولیکم چې معلومداره سي موږ څه دپاره، د ښه ویلو دپاره به داسې کړم، داسې به راته فاصله است، او دا به زه هم داسې راته کړم، دا به څه داسې مخته کړم چې معلومدار وي، دا به هم داسې وکړم پلیسهولډر. ښه دا ځای مو جوړ کړئ، اوس د ځان دپاره صاف یې کړم. دلته خو کوم تغییر نه دی راغلی، یوازې په کوډ کې تغییر راغلی. اوس به څه چم کوم، دلته به یو کوډ لیکم دغه فنکشن ته. کله چې وایم ستا والیو کې تغییر راځي، ته به خپل والیو د سټیټ څخه اخلي. دته وایم چې ستا والیو به ته د سټیټ اخلي، ځکه زه مجبور یم چې دا ډاټا سټیټ کې کښېږدم تر څو استفاده ځینې وکړم. this dot state dot name، دغه ټکس باکس اول مې د سټیټ د نیم سره وتړي، دغه اول ټکس باکس، دوهم ټکس باکس ورسره وتړي، والیو this dot state dot phone، دوهم ټکس باکس مې د فون سره وتړي. کله چې تاسو وګورئ اوس دا ما وتړل نه، کله چې دلته خط ولیکم ښه دلته یو ایرر راکړي، دا مهمې دا اوس تعلوم سه. کله چې دلته یو ډاټا ولیکم تاسو وګورئ خط لیکم نه راځي، ولې؟ ځکه دی والیو د سټیټ څخه اخلي. اوس موږ څه چم کوو، موږ به داسې یو سیسټم جوړو چې کله په دغه ځای کې تغییر راځي، دغه ډاټا به دی سټیټ ته وموړي او دلته به یې هم لیکي. نو د دې لپاره به زه څه ولیکم، یو میتود لیکم، د دې میتود ته د دغه نوم ورکوم، د on change. کله چې تغییر راسي ته this dot on change میتود به چالانده کړه. اوس موږ دغه میتود نه لرو، راځو دا میتود اوس امپلیمنټ کړو. دلته به یې ولیکم on change، کله چې په ټکس باکس په ډاټا کې تغییر راسي on change میتود چالان کړه. اوس on change میتود نه لرم، دلته به راسم د on change میتود به ولیکم on change پر پخواني، زما ته به یو ایونټ راسي، دا ایونټ په ای لیکو، یعنې دا کلیک کیبورډ دا ټوله یو ایونټ دی، یا ولیکم ایونټ، ما ته به یو ایونټ راسي دغه ځای څخه، او دا ایونټ سره به زه څه کوم، this dot state به زه چې کوم set به کړم، this dot set state، او ته وایم چې راغلی ایونټ dot change dot target event dot target dot name په مساوي سي په چی باندې event dot target dot value. د دغه ځای کې د دغه ټکس باکس کې تغییر خوړونکی هر شی به چې مساوي کې په سټیټ کې به مساوي کې سیسو. او اوس په دا سیف کړم زه نسی کویلی کې دلته set state نشو سیټولی، دلته یو خطا راغله، خطا څه وایي cannot read set of undefined.
دوستانو تاسې ګورئ دلته ما یو خطا واخیستل ځکه دی وایي دغه سیټ چې دی د undefined دی زه نسم سیټولی دا په دې خاطر دلته به موږ تاسې په کنسټرکټر کې راسو دلته به ووایو میتود بایندینګ باید دلته موږ وکړو که تاسې اکما سکریپټ شپږ میتود کاروئ هغه بایندینګ ته ضرورت نه لري ولې دغه نور میتودونه باید بایند کړو نو دلته به ولیکم میتود بایندینګ چې په یاد کې مو میتود بایندینګ څه ورته وایي this dot on change میتود چې ده هغه د this dot on change میتود bind سره bind یې کړه this اوس به ټرای کړو ښه اوس به دلته خط ولیکو ښه دا دې موږ خط لیکای سو او خط اخیستی سو نو دا مشکل حل سو تاسې کولی سئ په دې میتود کې دغه هم وکړئ سیټ پرنټ هم کوئ چې په سیټ کې څنګه تغییر راځي په سټیټ کې څنګه تغییر راځي console dot log باندې ته ولیکئ state ولیکئ state او دلته یې ولیکئ this dot state په دې سره به موږ تاسې هر دقیقه په دې پوهېږو چې په سټیټ کې څه تغییرات راغلي راځئ ولیکو تاسې ګورئ په نیم کې تغییر راځي دوامداره په نمبر کې تغییر راځي او په نمبر کې باید نمبر لیکلی وي خو ما قانون نه دی ورته ایښی چې باید نمبر راسي تاسې ګورئ زه دا داسې کولی سئ تعقیب کړو ځکه موږ کنسول لاګ باندې سکرین باندې ولیکئ دا ځای به یو څه غټ کړم ښه دا ځای به یو څه غټ کړم ښه دوستانو نو په دې سره موږ تاسې اول سیټینګ سټیټ مو کار کوي او څنګه کولی سو یو سټیټ ته والیو ور واچو او ریسیټ یې کړو